سهار تولنیز او فرهنگی خبرونه هر سهار و بجی او دیرش دقیقی بیازلی مازدیگر پینزه بجی د شرق تلویزیون قدرمندر کو سلامونه نیکې هیلې ترامات مومنې په دې هیله چې روغ جوړ خو خوشاله او د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ او نیکمرغه سهار مو دوستانو پیل کړی سر په سر کې خپلو د تاسو بهتره معلومه ده چې په دې خپلو کې له موږ سره په نوي پوګدو کې په سټډیو کې بیلابیل میلمانو اوسئ همدارنګه بیلابیل موضوعات اوسئ چې موږ یې په اړه بحث کوو تاسو معلومات کوو سنو په نوي خپلو کې هم ځانګړې میلمه په سټډیو کې له ځان سره لرو خبرې ترې به ورسره کوو خو له دې نه مخکې تاسو د نن سهار میلمه تر پېژنه خپلو کاري ته هم ښه راغلاست همدا سلام چې سهار مو په خیر سر په خیر تاسو ته مالا دې وکړي چې اونې پرغه سر مو پیل کړی اوسې خبرونه هم پیل شو په دې هیله تر پای شي بوز مو سر وسه کوشش کوي چې په خپل ژوند کې د کتاب قدر پوه شي هغه کتاب چې کوم کتابونه چې تاسو پوهیږئ چې تاسو په ګټه دي هغه کتابونه استفاده وکړي او تل ډېرې دي چې کتاب ته نه لولي یعنې دلچسپي نه لري چې کتاب ولولي پیاس لري چې باغه بزګار هم اوسې وخت به هم ډېر لري مطالعه لپاره نو وخت ځانګړی کې خپل په ژوند کې د مطالعې لپاره د رخصتیو نه هم استفاده وکړئ ځانګړي کتابونه د کانکور د ازموینې لپاره دي کولی شئ هغه کسان چې وروستی کال ده تصمیم ونیسي خپل روانو کال وروستي کال د درسونو لپاره هم امادګي ونیسي قدمونو نن هم په خپرونه کې لیکوال لرو له موږ سره په خپرونه کې شته تاسو هم که وزګار یاست نو د خپرونې تر وروستۍ شېبو زموږ سره پاتې شئ او خپرونه وګورئ بیا هم تاسو خره غلاس ډیر غیر حاضری ورسته مشورې دي هم فکر کوم سناسنه کې مشورې په دې ریډیو سانتي استفاده کې څنګه چلوتا آیا دونو سره موږ تاسو لپاره وکړه چې موږ په سړیو کې تاسو لپاره دونه په کې بلا بل مل مانو خو نه خپل دوستانو آیا د سزان موږ سره په خبرونه کې دي چې البته په ډیر کم عمر کې د ډیر سزات خاوند دی هم دنګ د دې د کاری پالیتونو په اړه که دوستانو خبري وکړو په خپل انګلیسي ادبیات او پونځینه پاره شوه دی هم دنګ تقریبا درې سلور شاو خوای کتابونه دي چې دی البته انګلیسي کتابونه پښتو ژبه ته ژباړل دي چې تر څو هغه دوستان چې هغه البته د کتاب سره مینه لري یا هم کتاب لولي ځکه چې موږ خوای چې کتاب د ژوند یو ښه ملګری دی او ډېر تجربې موږ ترې ترلاسه کولی شو نو دې هڅه کوشش دا کړې ده چې انګلیسي ژبې نه دغه کتابونه چې زموږ البته زده کوونکو دپاره او محصلینو دپاره ګټور وو پښتو ته ترجمه کړي همدارنګه لیکوال هم دی چې په درسو کې کتاب هم لیکلی نور بس په دوستانو دې سره لرو خپرونه کې دوستانو له موږ سره حضرت عثمان نوري په خپرونه کې د دې سره به خبرې اترې لرو هر څه د مخه نوري صاحب خره خلاص پنو تاسو سهار مو په خیر ډېره زیاته مننه تاسو ته صاحب زاده صاحب ستاسو همکارۍ ته درنو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم خدای دې وکړي ټول ښه اوسئ ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې خپرونې ته راغلئ راځئ ووایئ چې دا دومره کتابونه مو چې ژباړلي دي کوم کوم کتابونه دي زیاته مننه بسم الله الرحمن الرحیم لومړی کتاب چې زما چاپ شو البته د پونځي په شپږم سمستر کې ما وخت کې ژباړې سره مې ډېره زیاته علاقه وه دا چې لومړی کتاب مې ولې چاپ کړ ولې دې ته راغلم دې نړۍ ته چې زه ژباړې وکړم یا لیکنې وکړم تر شا یې راز دا و چې زه ادبیات پوهنځي کې وم او باید د ادبیات پوهنځي محصل په دې برخه کې برلاسي وي او یا د ژورنالستانو لیکوالانو او یا هم د ژباړونکو سره ناسته پاسته ولري نو په همدې خاطر باندې لومړی کتاب چې زما چاپ شو د ژوند ورځونه نومېده او د ژوند سره تړلي مسایل پکې رانغښتل کېدل نو خورا ګټور کتاب و لومړی چې کله چاپ شو مارکیټینګ هم خو خلکو خوښ هم کړ او دغې د کتاب د چاپ نه وروسته تشویق شوم چې دا دوه نور کتابونه هم وژباړم او چاپ یې کړم څومره چې البته زه فکر کوم د کتاب ژباړل یو ډېر سخت کار دی او هر څوک نشي کولی ځکه چې هغه لیکوالي که موږ ووایو هر څوک د خپل ذهن نه یا هم د ژوند نه یو څه لیکي او ژباړل چې بیا د بل کتاب یو بېلابېل نقاط په هغې کې ذکر شوي او چون په انګلیسي ژبه چې طبعا پښتو ته اړول ډېر داسې نقاط دی چې هغه شاید تاسې په خپله په دې اړه کله موږ سره خبرې وکړو چې البته کم هغه مهم نقاط دی چې موږ باید په نظر کې ونیسو ژباړه خو سخته ده ژباړه د ژبې میلمانه برخه ده میلمنو پالل سخت وي نسبت قربانو ته ځکه ژباړه میلمانه ده او پنځونه قربانه ده لیکي نو لکه څنګه چې میلمانه برخه سخت وي نو په همدې خاطر مې د ژباړې په برخه کې لومړی اصل او مهم اصل د هغه د لیکوال هغه فکر چې هغه په خپله ژبه کې نغښتی دی دا به ته خپلې ژبې ته څنګه رانغاړي یعنې د هغه چې کوم حق سپارلی دی هغه حق به څنګه ته دې خپلې ژبې ته راوړي نو لومړی د لیکوال د لیکنې سره به خیانت نه کوي یوه دومره خبره دا ده چې ته به فرهنګ په نظر کې نیسي زیات داسې کلچرونه کې د هند کلچر موږ ګورو زیات سیریالونه پښتو ته راژباړل شوي دي یا هم نور ژبو دري ته او یا هم ترکي فلمونه او سیریالونه شته نو که دا کټ مون مونږ راژباړو بیا یو مشکل پیدا کوي موږ ته که نه ته څه داسې برعکس کلمې دي یا څه داسې کلمې شته چې د خاوند کلمه یا د بل کلمه که نه
دسیدی مختلف کلمې شته چې پښتو ژبه کې مونږ تاسو ته کلتور کې باغه صحیح او زموږ کلتور کې باندې کې بنوي یا اسلامي عقاید په نظر کې نیول لکه خارجان بیرابل کتابونه لول کې خو زموږ اساسو کتاب معلومه چې قران کریم دی نو ځینې داسې مسائل شته چې هغه مونږ تاسو په نظر کې نیسو خو مهم او اساسي شاید دغه څه چې تاسو مونږ سره لرو یو کلچر دی یو لکه فرهنګ دی کنه یو اسلامي عقاید په نظر کې نیول دی او څل دریم چې دا لیکوال د لیکن سره خیانت کوي نه دی صدروم دا چې ټیکس په زیات د ورډ بای ورډ ترانسلیشن ورته وي د تحتی لفظي ژباړه چې دا کنه د مولین زیات راکې قرآن کریم کې نه دا څه ژباړه باندې کوي ځکه چې به د لیکوال د لیکن سره خیانت کیږي هغه چې کوم الفاظ په دریکه خو کې ورنه کوي په پینځو کې نشو ورنه کوي یو لړ ستونزو سره موږ تاسو مخ یو او بل خبره ده چې دا د لیکوال د فکر رخصتي د په خپل جملو کې استعمالي په داسې شکل سره چې لیکوال د لیکن سره خیانت کوي اره یو کتاب مو په سونو وخت کې وژباړه او پاتې ورسېږي لومړی کتاب ما د سایت سره کار کولو پښتو بهیر ویب سایت او تازه جوړ شوی او دوی سره ما د حق زمي په بدل کې کار کاوه نو زه مجبور موجود زه د ورځې دوه لیکنې واستوم د شپږ سوه لغاتو کلمې یا شپږ سوه ورډس باید وو یعنی تقریبا افور ورقې نو زه مجبور شوم چې په یو میاشت کې تر شپېتو یا اویا صفحو پورې یو کتاب بشپړ کړم او افور ورقې چې ته به هغې ته اړه تقریبا یو سلس یو پنځه افای ته وایي دا واړه کتابونه چې یو خو ستا وظیفه یو ښه موقع دی تا استفاده دا وکړه چې باید کتاب پوره وژباړه شي ته هغې وخت کې مصري ستونزه وه که نه رسمي وظیفه مې نه وه نو علم ته لاسته راته تشویق هم ومه خو کتاب مې تقریبا په اتیش او یا نهیش ورځو کې وشو په دې برخه کې مو چا نه کوم مرسته غوښتله کنه صرف پلمو هغه وخت پونځي کې وم موږ د ترانسلیشن په نامه یو سبجیکټ لرو په پونتون کې مولا روده او دا هغه د سبجیکټ مضمون استاد چې هغه سره موږ مشورې کولې چې دا څنګه وشو څنګه خو هغه کور ودان سره څه مشورې درسره خو په هغه اندازه چې باید کړی وي را سره مشورې څه لارښوونې راته کړې نه شي خو بیا نو ملګرو سره ستاسو په څیر ملګرو به مشورې را کولې همغه ملګری به و چې دا ژباړه داسې کېږي داسې داسې او آنلاین ډېر ما زیاته زده کړه د آنلاین کړې ده ځکه زه په اطرافو کې اوسېدم ښار کې نه اوسېدم دلته ادبي بهیرونو کې مې ناسته پاسته نه وه زیاته بر کورې دا ژباړه چې ما لومړي ځل لپاره کوله سوشل میډیا کې به لیکنې راتلې ژباړه پلان کې لیکنه پلان کې ژباړه پلان کې ما ځان داسې فکر کوتم یو ادبیاتو برخه کې کار کوي که نه یو لیکنه یو ژباړه تم وکړه لومړۍ ژباړه مې وکړه ډېره داسې یو ژباړه وه چې بیخي مفهوم یې نه درلود چې کمې کمنټس مې وکتل یو لړ داسې هیجان شوم که نه مینهوالو در باندې داسې تبصرې کړې وي چې ټولې نیګېټیو وي نو مشکل بیا دا و چې زه هماغې نه مې زده کړه وکړه ملګرو سره مې هغه اوریجینل ټیکس هم شریک کړم ما چې کوم ژباړه ده هم شریک کړه بیا راته دا ژباړه داسې کې تا خواري کړې ده خو لږ اخوا دېخوا شوې ده که نه داسې لارښوون راته نه وشوي نو پس لارښوونو بیا وتوانېدم چې په ښه ډول ژباړه وکړم تاسو لپاره پخپله په دې څلور کتابونه تاسو وژباړل څه ډېر داسې مشکل و تاسو لپاره هم سم پکې داسې لیدل چې تاسې مشکلاتو سره مخ کولې ژباړه ټول مشکل دی دومره مشکل نه ده خو لومړی خو چې لیکوال ژباړې برخې ته وړي لکه تاسو وړاندې یادونه کې لیکنې خو اسانه دومره سخته نه ده خو لیکوالي په نسبت بیا ژباړه سخته ده د ژباړې په نسبت بیا لیکوالي سخته ده ژباړه نه ته برخه مخې کې ده ته ما دلته یو رپورټ ولیکې یو اشتهار راته هغه ډول چې دی باید ولیکي یا ادیبان لیکي نه شي لیکلی یا ژورنالیستان لیکي نو که بیا تاسو لیکوال ته بیا ژباړه ورکړي ژباړه نه شي کولی ځکه دواړو ژبو باندې لومړی اصل مهم دا دی ته باید په دواړو ژبو تقریبا سل کې نه نوي فیصده وپوهېږي یا پنځه نوي فیصده پورې که نه که مشکل پیدا کړي بیا خلک ډکشنري نه استفاده کوي نو که چېرې ته په هغې کې ستونزه لرې بیا ته نه شي کولی خو زیات خلک داسې چې عربي ژبې نه یا د دري ژبې نه ګورې اسلام مبارک دین ته خدمت په دومه برخه کې چې شوی د عربي نه وروسته په دري باندې شوی دی او بخی په اردو باندې شوی دی نو زیات دیوبند علما چې دی یاد د هن د اردو باندې چې زیات خدمت شوی دی او یو ژباړن په اردو باندې نه پوهیږي نو مشکل سره مخ کیږي ما انګلیسي کې دا ټیکس یو ډول لیکل شوی دی یا په انګلیش کې کوم کتابونه ژباړل شوی ته په ماغه نه استفاده کیدی یو لرسونه خو که چېرته یو لیکوال یا ژباړون کې په درې یا دوه یا حد اقل په څلور ژبو باندې یو برلاسی ودري ځینې داسې کتاب ګورئ دا امریکا چې د ایران سره په یو نظامی کړکیچ کې ښکېله ده دغه شانو سره په فرهنګ کې هم ښکېله ده امریکا متحده ایالاتو کې چې کله یو کتاب چاپ شي ایران کې ورته یو سیستم برابر کړی دی چې دوی ته لیکوالانو ته یو ځانګړی حق زحمه یو ځانګړی سیستم ورته برابر کړی دی هلته چې کوم کتاب چاپ شي اووه ورځې پس په تهران کې چاپ شوی وي دا کتاب پیدا کېږي چاپ شوی وي چاپ ګڼم سنبال شوی وي لامل څه دی
چې غونې کشفیت کړی دي دومره سره ما سیوګه پوګا واندی دلته کومه تاسو باندې سیستم نشته ری کتاب چاپ شوی دی ورک شوی دی یا دوهم ټوک دوم ورچاپ ته زمينه مساعدګي یو لرسون زشته دی لیکوالانو باندې پام نکېږي نه چاسته لیک ورکړی دی نو ته چا غونډه نیولې ده نو ورته یو لرسون زشته دی چې څنګه چل پته مخکې ما یادونه وکړه چې ژباړل یا هم لیکوالي دا پخپله لوړ استعداد دی چې یو څوک لري که تاسو دغه کتابونه البته چاپ کړي یا هم لیکنې طبعا یو څه مالی مرستې ته هم ضرورت لري په دې برخه کې موږ وغږېږو چې البته دا خپل شخصي لګښت باندې به تاسو کوئ یا هم داسې کومکي کوم مرسته تاسو سره کېږي په دې برخه لومړنۍ اساسي ستونزه چې ده زما د کتابونو د ځنډېدو مسله چې دغه اقتصادي ستونزې دي لومړی کتاب چې زما چاپ کېده زیاته مطبوع باندې وګرځېدم چې دا کتاب راته څوک چاپ کړي ایا را ته د پیسو غوښتنه کوله چې یا شیلری لاس کې کنه چې موږ را چاپ کو ما سرین دورې د سې کنه چې پیسې سړي سره نه نو ما سره نه وي بیا وګرځې د موږ ګرځې تقریبا دوه درې مش کتاب ځند نه یو بیا کتاب خبرندوی ټولین د ازمن لمړی کتاب هم چاپ کړی دی او دوی آی اس بی نن لري نړیوال کوډ لري دوی را سره زمر ژوند او کج کتاب درته چاپو پوری ودان کتاب را ته چاپ کو اغل لومړی اساسی خبره ده چې د لیکوال لومړی اثر چاپ شي او دا سه اثر وی چې د یو لړستونو نه خالی وی بچوي او د نیوکو نه بچوي لومړی کتابي تبن کړي چې یو سنیم ګړتیاوی هم پکې سنیم ګړتیاوی لري اتمان خو ځین استوندې دا سوي چې د ژباړې د اصول خلاف کارونه شوی هغه به څوک نه خوخی کنه لیکوال یا ژباړن خاين معلومي کی چې کله لیکوال ژباړن خاين معلوم شو هغه اندل اثرونه څوک نه لولي لومړی کتاب چاپ زمينه سختي کله شته د پیسې وختونه زغه په خاله کتاب پیر پلور چې دا د خو سپیکرنګ شوې ده نو کله چې کتاب خو پلور شي هغه په خګنه سمبالوي نو لومړی کتاب سختو چې چاپ پراتلون کې کیبل کم کتاب هم په دې نګ دی وختونه کې شته چې او ژباړلم دا تر اوسه چاپ نه ده شوی د پاشل ملغلرو په نامه یو کتاب می چمتو کړی دی کله چې د نوم سره په وخت سره لګ چینج هم کوځه په ژباړل مې نه دی لیکلې مې دی دا یو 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 خې کتاب پدې دی چې د ازین تصویرونه موږ تاسو کتلې دي چې هغه خپل خبرې کوي ځین تصویرونه شته یو لړنګزورونه دي چې خپل 50% بالکل په کتلو سره تحلیل کیږي هغه لپاره ما یو 15 کرښې یو پیراګراف لیکنه چمتو کړی دی چې اوریدونکو دا کله لولي نو 50 سره تحلیل د تصویر څخه کوي 50% زما د لیکنې څخه امیل او ملګرو ته واسطه ولا یو تشویق کړم یو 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 نو وخت چې دا وباله چې د سکار تر اوسه پورې کښوي د ګوتو په شمار کې سانو کړی دی په دې وروستیو کې بيخي نه بشوي دې کتاب باندې مصرف یو دوه چنده یو درې چنده په دې راځي چې د دې هر ورقه چې دا تصویر په کیرنګ چاپیږي ساده چاپ شي خنخ کړي یو څه خزنه شي کولی نو چاپ ته مې نه دی استولې ملګری ته مې استولې دی او استاد دی هغه په ایډیټ کوي او دا ایډیټ نور څه به زه کوشش کوم چې چاپ ته ورکړم لږ ملګرو سره وادي کړی دی کرا شو البته لیکوالي برخه باندې مونږ خبري وکړو چې لیکوالي یا هم یو څوک چې لیکنه کوي کم هغه مهم نقاط دي چې باید په نظر کې ونیول شي د لیکنې خو خپل اصول لري چې لومړی مونږ تاسو دا پنځه یاګانې پښتو کې لرو وګورئ پښتو ژبه ډیره سخته پرې ده ته دا اړې دا چې دا زی دا گی دا نون دې کین لومړی په دې په یدل پکار د پښتو توري دا ډېر سخت دي کنه پښتو ژبه چې سخت نه پامې چې درنه ده اوس دا په لکه عربي ژبه ګوري د عربي ژبه چې وا د زیات توري ح او خ او سین او شین او صاد دا د پښتو ژبه سره تړلی وو اوس عربان چې د پ او ر او ت او چ او دا مون سره نه لولي نو دلته زمونږ استاد د ژبې ترمنځ اوس سره ټکر راځي کنه هغه مونږ ته څو لغاتونه راکړي لکه قاضي او محکمه او لکه او معنا لیکي میم عین نون الف معنا مونږ معنا لیکو هغه یعنی لیکي مونږ یعنی لیکو کنه هغه خلقه خلقه خلاف قاف مونږ خلاف لام کاف لیکو کنه هغه لکه ترازونه کول چې دا ولې د سکی مونږ ته چې تاسو ادیبان ورته ویلي چې تاسو مونږ سره د پی فل پاکستان ولې ننجر هار کنه دا څنګه موږ سره تاسو غا فورې دا څنګه نل ولای نو موږ هم تاسو سره هغه شې نه منو دلته ګور دا پښتو ژبه درنه ده علومه د پښتو پنځه یاګانی بیا د جمله بندي څنګه وکیا لیکنه خې څنګه وکړو کنه څو کومه جمله کوم ځکه بش پړو مهم شې دا دي چې دا لیکوال د لیکوالۍ سره برابر دی او بل خبره ده چې
کله موږ تاسو د لیکنې کو دي لپاره ماخذونه ډېر مهم چې کوم نه تاخذ زه تو اکثر کتابونه چا چاپی لیکوالانه چاپی خو ما ټولنه خلق یا هم سوګي د څه خاص خو خیم نه ځکه چې زیاتره بیا وای چې ولاده کتاب چاپ شوی دی خو دیګه هغه د څه نقاط پکې نشي چې موږ ګټه تی واغستلې شو مثلا کتاب یو سو خپل نوم د پاره یو کتاب دی چاپی دا خود څه ته کنه دی ویو ذکر که یو لیکوال په نظر کې ونیسي ریویو ردیکار اوریدونکو سره یا د لوستونکو سره وکړي دا خو به آینده کې د انسان شخصیت خامیږي هلته چې خام شي پخیږي خو که انسان یو ځل خام شو بیا نه پخیږي نو مهمه دا ده چې کله لیکوال لیکنه کوي یا یو شی لیکي دا باید په بېلابېلو موضوعاتو باندې مطالعه ولري که نه لوست ولري هر اړخیز فکر ولري لیدلوری مختلف وي که نه نوښت نه هم خبر وي ټکنالوژي نه هم خبر وي دین نم خبر وی دین داشن چې د دین پر تړلی یو آیات راځي یو حدیث شریف راځي تغیر یو ژباړه یې لیکنه ته کې هغه پښتو ژباړه تر اخره ته مجبور مکلف چې دې سې ژباړه راوخلي نږدې عالم ته ورشي یا تفسیر ته مراجعه وکړي یا نورو شیانو ته یا که په سیاست کې ته یو لیکنه کې مجبور چې حقوق دې لوستي وي څه نه څه معلومات حقوق یې ودی د حقوق ملګرو سره کې ناسته پاس جګېده ولري نو که یو لیکوال لیکنه کې مکلف دی چې دا باید په مختلفو موضوعاتو باندې برلاسی ولري څوک یې پوښتنه وکړي دا باید یو نظر وړاندې کړي د نظر خاوند وي بالکل د کورنۍ تشویق څومره مهمه ده په دغې عرصه کې کورنۍ تشویق لکه څنګه چې تعلیم په ډګر کې مهم دی د ښوونې او روزنې په ډګر کې مهم دی نور برخو کې ډېر مهم دی دغشان په دې برخه کې مهم دی خو دلته یوه ستونزه دا ده چې زموږ استاسو دا پخانی قشر چې دی والدین زموږ استاسو دي لوستې والدین هم شته خو زه داسې کورنۍ کې رالوی شوی یم چې چا کتاب نه دی چاپ کړی لومړی کس دی چې یعنې په کورنۍ کې کتاب دی چاپ کړی زه یم د پیړیو پیړیو نه چې پخوا راهیسې زه فکر نه کوم اوس مهال البته دوه پوښتنه دا وه چې په کورنۍ کې داسې څوک شته چې هغه ستاسې ملاتړ کوي یا هم ستاسې دغه لیکنو تشویق کوي زه ډېر حیران کړم تر اوسه دا کار چا نه دی کړی نږدې ساحه کې م چا نه دی کړی په غیر د یو دوه دیني کتابونو څخه یو رحیق المختوم دی زموږ مولوي صاحب دی کلیوال هم دی خدای دې ژوندی لري الله هم ژوندی دی هغه چاپ کړی یو عزیز و تفاسیر او ځینې نور دیني کتابونه چاپ شوي دي خو البته ارواپوهنې په برخه کې یې د نوي نوښت سره سم داسې کتابونه چې اوس موږ ژباړو یا نور لیکوال او ژباړونکي په دې یوویشتمه مسلې کې پلاخته دي داسې کتاب تر اوسه نوري صاحب بعضې پروګرامونه نیول کېږي له دې لپاره چې مثلا یو ځوان دومره یو استعداد په ځان کې لري یا هم داسې یو کار یې کړی تر څو یو نورو ځوانانو ته هم یو تشویقي بڼه شي او هغوی هم کوشش وکړي چې هغه څه استعداد چې په ځان کې لري پټ پاتې نه شي تاسو دپاره کوم داسې پروګرامونه نیول کېدل کله چې کتاب چاپېدو یا هم تاسې ژباړه کول هغه تشویقي کوم پروګرامونه وو که نه صاحبزاده صاحب دغه تشویقي برخه ډېره مهمه ده تاسو دوخته مې یادونه فامیل لخوا نه وکړه خو په میډیا دې کې ډېره ملامت ده چې یو لیکوال لیکنې کړي وي او هغه هلته په خپل ځای کې ناست وي د راتلونکي دپاره یو فکر ورسره موجود نه تاسو دلته یو لیکوال راغواړئ یو ژباړونکی راغواړئ هغه دلته تاسو غږوئ که نه تاسو دا لیکنې ولې وکړئ هغه د خپل احساس تاسو سره شریکي دا پخوانی بیګراوند په دې ځین کې څرخي چې دا لیکنه ما ولې کوله یا راتلونکي کې ولې وکم او یا چې دا غلی ناست یم زه باید نور هم وکړم ځکه سبا بیا دلته کښېنم یا بل نورو ځایونو کې دې ته ورته نو ډېر مهم دی تشویق ځکه په دې سره نن به زما خبرې څوک اوري کېدای شي څوک د ادب لارویانو سره علاقه ولري اورېدونکي مې ګوري نو هغه به هم دا ارمان لري چې زه هم سبا دلته کښېنم زما یو کتاب دوه کتابه چاپ شو ګورئ یو عالم وایي تاسې که چیرته غواړئ له مرګه وروسته پیړۍ پیړۍ ستاسې نوم ژوندی پاتې شي یو اثر ولیکئ یا داسې کار وکړئ چې هغه نوښت وي او مثبت ګام وي لکه غازی امان الله خان غذا یې کړې ده یو کس شهید شوی دی په یو تاریخي کار باندې یو چوک د هغه په نامه ونومول شي نور شیان خو دا چې موږ تاسو هغه کارونه هم نشو کولی او دې لپاره چې نوم هم ژوندی پاتې شي مهمه خبره دا ده چې یو اثر وژباړو داسې یو اثر چې د ټولنې لپاره د یو ولس لپاره د خیر ذریعه وي نوري صاحب ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې خپرونې ته راغلئ د خپرونې وروستۍ شېبې دي ستاسو وروستی پیغام پیغام مې ټول اورېدونکو ته دا دی چې خپل وخت ته ډېر اهمیت ورکړي دا وخت نن چې تېرېږي دا بیا نه راګرځي او همدارنګه خپلو چارو ته پاملرنه وکړي د دې وطن او د دې خاورې سره مینه وکړي او هغه څه چې موږ تاسو ته راسپارل شوي دي او باید ویکو هغه باید پسندولو کالو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ نور صاحب هم چې خبرونه کې له موږ سره برخه واخلئ دوستانو تاسو نه خبرونه زموږ کتل چې خبرونه کې له موږ سره حضرت عثمان نوري دوستانو میلمه چې البته څنګه مخکې ما یادونه کړه چې یو ځوان دی او همدارنګه د دې استعداد په کتو سره البته کوم هغه کتابونه چې دی چاپ کړي دي او زموږ ټولنې ته کومې ګټې دی به هغه څوک چې دغه کتابونه لولي هغه ته به معلومات کېږي په دې هیله چې دغه کتابونه نه هم موږ برخمن شو نوري صاحب په چون وعده کړې چې د کتابونه به تاسو ته هم ډلې کېږي او دوستانو همیشه کوشش او هڅه دا وکړئ چې لیکوالي یا هم
شاعری دا او که ژباړن د پدی برخه کې البته د سونو یو اسانه کار نه دی چې هر څو کوشش کوي دا سي ژباړن او کې اهم لیکوالي کې څه مهمه خبره ده چې هغه تر شایو کارکتن او چې څه پدی ورسې کې سونو تاسو ګوري چې اکثر خلک لیکوالي کوي شاعری کوي خو ما ازنی وخت دا سي چې زمونږ ټولنه ته د خیر په ځای باندې شر ورته رسیږي نو کوشش سونو همیشه دا وکړي چې په ژوند کې هر هغه څه چې لیکي باید یو هدف تینه ولري همدارنګ ټولنې ګټه پکې نه خریدوان خبرونه خورسې بالکل خبرونه ورسې چې به د ټولنې کتو نړۍ باندې ستدي مهاله مخبرونه کتله تر سبا سهار علامه مالش علامه مالش